تاسو له دا وخت کې افسوسناک خبر درکو د باجوړ له خار تحصیل کې د یوې ټریپکی حادثه په نتیجه کې اسسټنټ کمشنر مادنیات په حق رسیدلې ده تاسو له دا وخت کې افسوسناک خبر درکو د باجوړ په خار تحصیل کې یوې ټریپکی حادثه په نتیجه کې اسسټنټ کمشنر مادنیات په حق رسیدلې ده په دې اړه نور تفصیل اخلو د خپل همکار محمد سلیم نه جی محمد سلیم څه تفصیلات خبر مو کوي جی بالکل دا ناوړه پیښه د سرخان نه په 3 کیلومتره فاصله کې تخت نه کومه سیمه ده په هغه کې مخې ته رااله کله چې اسسټنټ ډایرکټر مدنیات ادریس خان د عام روټین په ویزټ باندې بھرنګ تراوانو چې په دغه مقابل باندې د هغه کم گاډه او هغه د تیز رفتاری په وجه باندې مور کټ کولو او دغه گاډه چې کم دی ولول بلو دغه په وجه باندې کم ډایرکټر چې کوم دی اسسټنټ ډایرکټر ادریس خان هغه په مخه باندې جبهه شو دغه شانته کې د کم ډایرکټر د دې تعلق او د ضلع باجوړ د توت شاته دې او د دوه تعیناتي چې کوم دی یو کال مخکې شوی او دا یو انجینیر هم مو او دی تیر ورځ او یو ویزټ هم د مدنیات کم منسترو د هغه سره کړو نو دغه کوم ناوړه پیښه ده دغه سره ټول د باجوړ اولس چې کوم ډیر زیات خفګان ظاهر کړی دی او دغه جنازه چې کوم دی اوس په لس بجې باندې په ټوټ شاتي ادا کړی شو صحیح ډیره مننه محمد سلیم د تفصیلاتو راکولو